بیا دې بیبی ته وای زکه چې زما نوم شوڑا دې او زه بیا اچ را له شوڑا نوم دې دیخې ور شوڑا کېګه بپی ها پیغه مش اچ یار بیا چپشتا کرا دا زمنګ د ټولو پلار دې زمنګ پچاري لاسو دې خې دې شفقت الله دې ولډي عمر ور کې کو زما دعا غاړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یوزل بیا د خپل ګلالو ماشومانو مخې ته رالم په دې وجه چې د حدیث مفهوم دی چې د یتیم کفالت کوونکې دا به د پیغمبر سلام سره په آخرت کې داسې وي داغی د حدیث مفهوم دی او داغی اشاره هم داسې ده چې کم د یتیم کفالت کوي هغه به په د قیامت په ورځ په آخرت کې ما سره داسې جوړه ولاړي نو موږ خو کفالت نشو کولای بې وسۍ هغسې امدادونه خو نشو کولای خو دومره کولای شو چې کم خلک د دوی سره امداد کوي کم خلک د دوی مشران دي کم خلکو د دوی په سر لاس ایښی دی نو د هغې د حوصله افزای دپاره راتلی شو هغې له حوصله ورکولی شو هغې له داد ورکولی شو چې شاباش ډېر ښه او دغه شان ته هم زموږ د دې یتیمانانو بچو حوصله افزایي او کفالت کوي موږ کو نیمه شپه او کو دغه شان ته لس بجې د ورځې هم به ستاسو سه ولاړي دا هغې وجه دا ده چې ما خو تاسو ته سر کې ویلې چې په هغه خلکو کې قرآن نه شو نو د هغه خلکو په سوري کې خورا شو کوم چې به زموږ خوږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم سره یو ځای ولاړي د هغوی په غلامانو کې خورا شو دغه یو لالچ راغستی ما دغه لالچ دې ځای ته راورسولم چې نن د پیرسدو په علاقه د پیرسدو په سکول کې بیا دې ګلالو ماشومانو سره ولاړې ما دا زه خپله خوشقسمتي ګڼم او کم بچی چې وایي زه یتیم یم زما پلار نشته زما مور نشته نو زه به درته وایم اچ یار بیا چپشته کرا دا زمونږ د ټولو پلار دی زمونږ په سر یې لاسو ډیخې دې شفقت الله دې ولا ډېر عمر ورکړي کو زما دعاګانې او دغسې جمیل بای دی پټان ټي وي والا هغه چې دی نو ستاسو آواز زمونږ آواز کو ډېر موږ چې هغه دیوال ته نه رسي خو واحد جمیل بای موږ ته یو داسې سپیکر لګولی چې د دنیا ګوټ ګوټ ته زمونږ آواز رسی نو د جمیل بای د جمیل بای پټان ټي وي والا هم ډېره شکریا دا کوم چې داسې ډېر کم خلک دی چې هغه زمونږ د غریبانانو او زمونږ د یتیمانانو آواز پورته کوي او دنیا ته رسی واحد آواز فاونډیشن دی چې دا ما خپله ولیدل چې دوی غریبانانو دپاره یتیمانانو دپاره څه کوي نو دوی چې ما ته کلم دعوت وکړي نو که زه په ډیوټۍ مې ما زور ته خپله ډیوټي پرېږدم او راشم کو لس منټې شل منټې هغه زه هغوی له ورکم ولې چې ما خپله ولیدل چې دوی غریبانانو دپاره هم کتابونه مهیا کوي هم هغې ته په کور کې پمپونه هم لګوي هغې سره د خرڅ خوراک دپاره پیسہ خرچا هغه سیزم دې ته مهیا کوي نو دا ما په خپله ولیدل دا زمونږ په گاون کې همداسې کونډې رنډې دي چې د هغې سره دوی امدادونه وکړه نو زه ځکه دلته په ډاډه راځم چې یاره دې خلکو کې سغلا غلطي نشته دوی کې څه دروغ نشته دی په دې وجه زه دلته ښه ډاډه راشم او د دوی په دې سټیج ودرېږم او دا خبرې ښه په فخر سره ښه په دعوې سره کوم چې دا خلک چې کوم دی پټان ټي وي والا او آواز فاونډیشن والا چې کوم کار کړی کوم سیزې کړی کومه دعوې کړی ده نو هغه سر ته رسولې ده په دې وجه ورسره زه ولاړې ما باقي چې څومره زموږ یتیمانان دي کو هغه د پیرسدو نه بار دي هم د هغوی آواز به زه پورته کوم انشاءالله زما بچی دي خو چې زه د هغوی ویزټ په خپله وکړم زه د هغوی هر سیز وینم د هغې نه بعد الله دې تاسو ټول عمر بریالي لري بالکل تاسو یوازې نه یې زموږ بچی یې زموږ اولاد یې موږ به درسره یې پټان ټي وي آواز فاونډیشن دا به درسره یې او کو دوی کم امداد یا سیز کې لږ شان تر ټکو کونو بیا دې بیبی ته وایي ځکه چې زما نوم شوڑا دی او زه بیا اچ را له شوڑا نوم دې دیخې ور شوڑا کېږه بپی ها پیغه مش
یو آواز کوما داغه به جواب را کوي آواز فاونډیشن آواز فاونډیشن پټان ٹی وی پټان ٹی وی پاکستان پاکستان د الله پامان تل خاد او آباد سي थैंक यू जी, ढेर मानना।